سنگ خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگ خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فاردت ان اعيبها وكان وراءهم ملك ياخذ كل سفينة وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه الصبر سورة الكهف بعد سمس بارا نه او يوم آياتنا من أن درس درمونو اوریدونکو او د الله رب العالمین د کتاب مینوالو د اصحاب کهف د واقعینا اثبات د وحدانیت د الله پر رد شبهات سره وشو چې اصحاب کهف عاجز بندگانو دارنګي په مثال د دوه سړو سره چې موحد او بل مشرکو اثبات د توحید وشو او تزهید د دنیا چې دنیا سبب د ټولو مشکلاتو دی او دارنګي د شیطان عداوت او بغض او داغه نرسته د موسیٰ علیہ السلام او د خضر علیہ السلام واقعہ شروع وا پدې کوم د دې شبهه ردو چې بعضی خوارق العاده کارونه هغه خلک نسبت کوي بعضی اولیاء او ته او هغه د هغه د اولوهیت دلیل نسی حال دا چې خضر علیہ السلام په لاس چې سشوی دي د الله وای زما د خوانه او الله وای ما ولا علم ور کړو دا هغه شبهه د رد لپاره واقعہ د موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام شروع دا موسیٰ علیہ السلام د صحیح احادیث پر روشنی کې یو ورځ خپل قوم ته بیان کوو او یو قوم کې یو کس ته پوښتنه وکړه چې د تا نه پوهه کس څوک شته هغه ول چې نه په دې باندې الله هغه نه خفه شو او چې تا ولې علم ما ته د دې خبرې راونه ګرځوو او ما ته دې ونسپاره او زما یو بنده شته خضر موسیٰ علیہ السلام د هغې دپاره الله نه د ملاقات او د هغه سره د ملاوېدو غوښتنه وکړه چې الله هغه ته ما ورسوه او د هغه سره د ملاقات زمینه سازي زما وکړه موسی علیه السلام د علم د طلب په خاطر باندې ووت او په دې واقعا کې عظیم فواید علماو ذکر کړي ډیر فواید د علمي علم وخت نه لري عمر نه لري او مرتبه او منصب دا نه لري د دې ټولو سرحدونو نه تیریږي هر عمر کې حاصلېدلی شي او هر څوک علم ته محتاج دی که هغه د نبی د وخت دی او که هغه بادشاه د وخت دی او که هغه هر څوک وي علم هغه حاصلولی شي نه وخت لري نه عمر لري او نه اندازه لري چې بس ما علم پوره کړ
دا درې شیان په علم کې یاد ساته. وخت دې تا را ایسار نه کړي چې اوس وخت د علم نه دی. نه، موسی علیه السلام نبی دی او علم زده کوي، او دارنګې ما علم زده کړی دی بس دی نه، انبیا او علم پسې سفرونه کول او څومره علم د دې اندازه نشته. وفوق کل دی علم علیم. نو د علم دپاره سفر، د علم لپاره آداب دا ذکر کوي. نو موسی علیه السلام خضر علیه السلام سره چې کله ملاقات وکړو بس د ستړي کوونکي سفر نه هغه سره مخ شو، ورته ویې ویل زه د دې دپاره راغلی یم چې د تانه څه زده کړم. هغه ورته وویل چې ته ما سره صبر نشي کولی، او د صبر وجه دا ده چې تا سره کوم علم دی هغه ما سره نشته، او ما سره چې دی هغه د تا سره نشته، او دا به زما او ستا سبب د څه شي شي د جداوالي شي. موسی علیه السلام ورته وویل زه به کوشش د صبر کوم انشاءالله، په تکالیفو د علم باندې به انسان صبر کوي، هله به علم ورته حاصلېږي. دو موافقی نه وروسته روان شو. اول به کشتۍ کې کېناستل او کشتۍ کې سوریه وکړو. موسی علیه السلام ناشنا ده خبره وګڼله چې د کشتۍ خلق دې غر کول، اعتراض یې وکړو. دا د یری په وجه و. بل اعتراض یې په دې باندې وکړو چې هغه یو عادي هلک راونیو او هغه ملک. موسی علیه السلام ورته دا څنګه کار وکړو؟ نو ورته چې زما ستا مثلا نوره ختمه شوه، بیا اخري یو چانس ورکړو. هغه د کلي په منځ کې چې دوی د مېلمستیا غوښتې وه، هغې مېلمستیا هم نه ورکړي، یو دیوال و هغې سم کړو. د هغې نه وروسته ده ورته چې دې نه به یې سبزدوري اغوستې وې. نو هغه ورته چې حاض فراخو بینی و بینی، خبره بس ختمه شوه، زما او ستا منځ کې به وجودایي وي، او هغه څه چې تا په هغې باندې د صبر توان نه لري زه به تا ته د هغې اوس خبر درکوم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. أما السفينة هرچي كشتيوا ما خرابك لأن فكانت لمساكين ندا بحقيقت كد مسكينان وا يعملون في البحر چمزدوريك ولا باغي باندي بدريابك فأردت أن أعيبها نما أغطل جباغيك يسنق سانوكم. ولی وکان وراءهم و مخیتا دی کشتی ملک یو باچا ظالم یاخذ کل سفینه غصبا. چنی ولی هر کشتی چې جوړه غصبا په زور سره نیول بیګار پکاو. نو ما وغوښتل چې دا کشتی عیب دارکم چې باچا یې ونیسی د دې اعتمادانو کار خراب نشي، ځکه بعضې ملکونو کې ظالمان خلک په خلکو باندې په زور کار کوي د ډنډې په زور. نو حاصل دا دی چې په کشتۍ کې عیب جوړول د ډېرو پیدو دپاره وو، ځکه دا نقصان پکې جوړ شو. د مسکینانو د روزۍ سبب برابر و، خراب نه شو، ځکه دا مسکینان چې وو موحدین خلک. په دې کې اشاره ده چې د مسکینانو د مال حفاظت پکار دی د ظالمانو نه. دا سنت د انبیاو دی. دویم اشاره ده چې د ډېرې فایدې دپاره لږ نقصان برداشت کول پکار دي، فایده ډېره نقصان کم. او دا دلیل یې چې مسکین هغه چاته ویل کېږي چې مال ورسره دی خو د نصاب نه کم دی، ځکه کله د مسکین او فقیر منځ کې فرق کېږي. فقیر د فقر نه دی معنا خالی دی، هېڅ ورسره نشته. مسکین هغه دی چې ورڅه ورسره شته خو نصاب ته نه دی رسېدلی، زکات پې نه لازمېږي، فقط دونه مال ورسره دی چې په هغې باندې ګټه وټه کوي، ګزاره ورباندې کوي. کل سفینت نه مراد هغه کشتۍ ده چې هغه روغه کشتۍ وي، ځکه یو قرائت کې راځي یاخذ کل سفینت صالحه تن غصب. هغه کشتۍ چې صالح او سالمه جوړي هغه په غصب سره نیسي. نو ما به دې کې یو تخته لرې کړه چې باچای وګوري چې دا خو خرابه ده، سړیه به دې زه څه کړم. تا ته خدا پته نه وکړه، تا ظاهر ته وکتلې چې کشتۍ یې خرابه کړه، او ما ته په وحي سره معلومه شوه چې مخکې باچا او د هغه نوکران راوتي دي، پوجونه راوتي دي، بېګار دپاره صحیح جوړې کشتۍ نیسي. نو ما د دې نه تخته ویسته، نو دا کار خو غلط نه وکړه. و موسی علیه السلام یې ظاهر ته وکتلې، دغه اخوا خبره خو هغه ته نه وه معلومه، ځکه موسی علیه السلام خو په علم غیب نه پوهېده. که او خضر علیه السلام چې وکړه د وحي په ذریعه یې وکړه، هغه پیغمبر و. بل و اما الغلام فکان ابواه مؤمنین فخشینا ان یرهقهما طغیانا وکفرا. دویم کار د هلک وجلو. و اما الغلام هر چې هغه هلک و، غلام مفسرین لیکي ځوان هلک و، فکان ابواه مؤمنین نمور پلار داغه و مسلمانان مؤمنان، فخشینا من ویرید و ان یرهقهما چې او به غورځوي د ده محبت او مینه دا مور و پلار طغیانن په سرکشۍ کې و کفرا په کفر کې. فخشینا ویریدلو موږ ان یرهقهما چې مجبوره به کی مور و پلار لره دا محبت د زوی طغیانن
سرکشی سرا بزور و کفر اپ کفر حاصل دا چې دا ځوان سرکشو کافرو مور و پلار یې مؤمنانو نو یره دا وا چې دی به په زور سره مور و پلار کافران او مشرکان کې د ده محبت به د هغې دپاره باعث ددیش او د ده نه امید ایمان نه و بالکل ایمان امید تې ختم په دلیل د حدیث سره شایکې راځي الغلام الذي قتله صاحب موسی تبع کافرا هغه هلک چې د موسی علیه السلام ملګري خسر قتل کړ هغه پیدا شوی و کافر او الله د ته وښودله الله د ته په وحی سره وښودله نو دا چې د ده کفر و د الله په تقدیر کې نو الله د ته وښودله چې د ده قتل پکار دی ځکه دا سبب دی د طغیان او د سرکشۍ او د خرابېدلو د مور و پلار طغیان او کفر دا دواړه صفتونه د هغه غلام و چې د ده طغیان او کفر به هغې مجبوره کي کش بی کي غشي نه ویرېدو ان یرهقهما چې په زور به مجبوره کي دا مور و پلار د وجه د سرکشۍ او کفر د ده نه چې دا سرکش او کافر و فاردنا ان یبدلهما ربهما خیرا منه زکاتا نو فاردنا ان یبدلهما وغوښتل موږ په دې خپل کار باندې دا مړ کړو ان یبدلهما ربهما چې ور به کړي دوی لره رب دوی د ده په بدل کې خیرا منه غوره د دې نه نور اولاد د ده نه به غوره یي زکاتا په اعتبار د عقیدې او عمل سره و اقرب رحما او غربې ډیر نږدې به یې په رحم کولو کې په مور و پلار باندې د دې غلام په حق لخو دا مسله شوه چې فخشینا مونږ یره محسوس کړه که دا مو پرېښی وې مور و پلار به یې د خپلې سرکشۍ او د کفر نه مجبوره کړې وې نو مونږ اراده وکړه د ده د قتل د دې دپاره هم اراده وکړه یبدلهما ربهما چې په بدل کې ورکړي دوی دواړو لا رب د دوی غوره د ده نه زکاتا په اعتبار د پاکوالي د عقیدې او عمل و اقرب رحما او په اعتبار د ډیر شفقت او مهربانۍ په مور و پلار اقرب رحما څه معنی ډیر نږدې په رحم کولو کې په مور و پلار یعنی په مور و پلار باندې په شفقت او مهربانۍ کوئ او دارنګې د ښې عقیدې او د ښه عمل والا بئ و اما الجدار فکان لغلامین یتیمین هر چې دیوال و ما سم که نه نو دا دیوال چې فکان لغلامین یتیمین د او دا غاله کانو یتیمانانو فی المدینه په دغه ښار کې وکان تحته کنز لهما او لاندې د دیوال نه خزانه وه د دې بچو وکان ابوهما صالحا پلار د دې نیک سړی و فاراد ربک ان یبلغا نو وغوښتل رب ستا چې ورسي دواړه شدهما ځوانۍ ته ویستخرجا کنزهما او بیرا وباسي خپله خزانه په وخت ځوانۍ کې اوس خو ضعیفان دي که دیوال غورځېدلی وې نو خلکو به وله خزانه اغستې وې رحمتا من ربک د وجه د رحمت او مهربانۍ د رب ستانه په دوی باندې ما ته وحی وشوه او ما دا دیوال سم کړ وما فعلت عن امري دا څه چې مې کړي دي دا مې د ځانه نه دي کړي د ځانه مې نه دي کړي دا دلیل دی په دې باندې چې د خضر علیه السلام دا کارونه په وحی سره و په دې کې د شبهې اصلي جواب دی لکه مخکې ابتدا د دې واقعه کې بیان شو که څوک شک یا استدلال کوي چې خضر د کشتۍ او د غلام او د خزانې د راتلونکو حالاتو نه څنګه خبر و دا څنګه پته ورته ولګېد نو معلوم شو چې دا غیب دان دی نه نه جواب شو چې دا هغه په خپل اختیار او علم باندې نه دي کړي بلکې وما فعلت عن امري ما نه دي کړي دا کارونه په خپل سر او په خپل اختیار ذالک تأویل ما لم تستطع علیه صبرا دا حقیقت دا هغه څه چې تا طاقت نه لرو په هغې باندې د صبر کولو حاصل دا دی چې د دې کلي عام خلک اگر که مشرکانو لیکن دا دیوال د موحدینو هغه یتیمانانو او د هغې لاندې خزانه وه که دیوال غورځېدلی وی نو خزانه به ښکاره شوې وی ظالمانو به تالا والا کړي وی ایتیمانانو د مال حفاظت د ظالمانو نه د ادم بیا او کار دی لکه نن سبا هم ډېر ظالمان شته چې د مسکینانو ایتیمانانو مالونه په ظلم خوري په کار دی چې د هغې بچاو وشي خلک د ظالمانو لاس ونیسي دا د انبیا او سنت دی وکان ابوهما صالحا دا علت دی د حفاظت د خزانې چې اصل کې د دغه ایتیمانانو پلار چې و هغه ډېر نیک سړی و ډیر نیک سړی او آثار د پلارانو د نیکۍ هغه زامنو ته رسیږي دا ایتیمانانو پلار یې موحد مؤمن و نو د دوی د مال حفاظت لازم و نو ځکه ما دا کار وکړ په دې آیتونو کې بیا چې کومه واقعه ذکر شوه ډېر فواید علماو د هغې نه ایستلي دي یو څه ته موږ اشاره کوو یو په سفر کې ملګری هغه ستل خادم
په علم پسې سفر کول دویمه فایده. دا فواید اصل کې سیوطي ذکر کړي دي په اکلیل کې شپېتمه صفحه کې وګوره، ما د هغې خلاصه راغستې ده. اول په سفر کې ملګری خادم ځان سره بوتلل دا ښه کار دی. دارنګې علم پسې سفر کول دویم. دریم د علم زیاتول چې عالم وي نو علم پسې به ځي. څلورم د سفر دپاره توخه د ځان سره برابرول. توخه اخیستل دا د توکل منافع نه دي، بلکې اسباب به لټې بیا به توکل کې. شپږم د مکروه شیانو نسبت شیطان ته، د دې وجې نه چې هغه پرې خوشحالېږي، بل تعدباً الله ته به نسبت نه کړي. دارنګې توازو د متعلم هغه چا لره چې د هغه نه تعلیم زده کوي استاد ته، اگر که دا استاد د نه علم کې کمی، لکه موسی علیه السلام اولو العزم پیغمبر او خضر علیه السلام د هغه نه رتبه کې کم، خو د علم د حاصلولو دپاره موسی علیه السلام هغه ته توازو وکړه چې خیر دی زه به حوصله کړم. دارنګې اعتذار د عالم هغه چا ته چې د هغه نه علم اخلي، شاګرد ته چې ګوره د دې علم اخیستل چې دي دا ګران دي، بعضې وخت کې داسې کارونه راځي چې استاد طبیعت بې نه قبلوي. دارنګې په بعضې امورو کې انشاءالله ویل وفا په شرط باندې، نسیان باندې مواخذه نشته، او درې دا اعتبار دی په تکرار کې، ثلاث ون ثلاث اعتبار فی تکرار. دارنګې مسافر دپاره د تو عام غوښتل او میلمه دپاره جایز دي، او دارنګې ښه کار چې د چا سره وشو د هغې بدله ورکول په کار. دارنګې په معامله او کار باندې مزدوري اخیستل. دارنګې مسکین په دې سره د مسکینۍ نه نشي وتلی چې د هغه د کاروبار دپاره څه شی وي کاروبار پرې کوي او له الله پرې رزق مزق پیدا کوي. دارنګې بله فایده دا ده چې غصب حرام دی، او دارنګې د یو چا د کل مال د بچاو دپاره بعضې مال د هغه غر کول یا خرابول جایز شو. مثلا بازار دی اور یې واخیسته، نو د هغې دپاره چې نور دوکانونه بچ یو څه دوکانونه سره ورنه وه ختم یې کړه. دارنګې په یو باغ باندې په یو ځای باندې اور ولګېده جوړ حصه ورسره ختمه کړه، جایز دی ائتلاف د بعضې مال دپاره د بچ کولو د کل. او دارنګې کله چې دوه مفسدي راشي نو ارتکاب دا خب اسانه مفسده غوره کړه. بله فایده دا ده چې بچی چې دی د ده حفاظت کوي، کله چې پلار د هغه نیک وي نو نیکان جوړ شي چې الله مو د بچو حفاظت وکړي، نو د هغه شیا بعد اول په کار دي چې د هغې نه ته پوهېږي چې د دې په ورانېدو سره خرابي راځي. بیضاوي اوس فواید ذکر کوي. یو دا دی چې سړي له په کار دي چې په خپل علم به تعجب نه کوي چې د مانه غټ ملا نشته، نه بلکې وای به والله عالم. دارنګې سړي له په کار دي چې یو شی ناشنا وي سمدستي دي په هغې باندې رد نه کوي، سمدستي دي رد نه کوي تر څو چې دا د هغې پوښتنه ونه کړي. بل فایده بیضاوي وایي دا ده چې علم همیش حاصله وه، لکه مخکې ما ورته اشاره وکړه، علم وخت نه غواړي، عمر نه غواړي، اندازه نه غواړي. دارنګې د علم حاصلولو په وخت کې استاد ته عاجز اوسېږه، بې ادبي مه کوه. بې ادبه طالب العلم علم نشي حاصلولی. د خپل استاد احترام به کې، هغه ته به عاجزي پیش کې، په خبرو کې به د ادب خیال ساتي. مجرم به په جرم باندې خبرې، او چې کله هغه د عفو طلب وکړي نو عفو به کې. یو څه فواید دي ابن حجر هم فتح الباری کې ذکر کړي دي، هغه دا دي وي استحباب الحرص على لقاء العلماء، د علماو ملاقات باندې حریص وسیږه، د علماو مجلس ته ځان رسوه، د علماو مجلس کې کینم، که تکلیفونه راځیم په دې لار کې برداشت کوي، سفر پسې وکړه وزې کې عالم دی د هغه ملاقات تلاش. او دارنګې فتا کله خادم ته ویلې کی، او دارنګې عذر د یری، او کله ستړتیا خبر چیرې موږ ستړي شو، او دارنګې طلب د غذا کول، طلب د غذا او طلب د ضیافت. ډېر فواید پکې علماو ذکر کړي دي، اختصارا ما دا ذکر کړ. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. دې آیات نه تر یو سل یو آیات پورې څلورمه حصه د سورت، په دې کې د بلې شبهې جواب هغه دا چې ذوالقرنین په خپل قدرت او تصرفاتو کې آزادو، هغه هم ډېر کارونه کړي دي. ذوالقرنین کرامات مشهورو، نو دا د هغه قدرت شو. جواب به کوي چې ذوالقرنین په دې ټولو امورو کې الله ته محتاج و، حتی چې په بعضو ژبو باندې نه پوهېدم، امداد د خلکو ته ضرورت و، اخر کې به بیا تخویف اخروی پیش. ويسألونك عن ذي القرنين، تپوس کې د تانا اے پیغمبر په اړه د ذوالقرنین کې تپوس عربو کړیو یا اهلی کتاب، چې
چې دا څنګه بادشا و چې د مشرق نه مغرب ته ورسېده، داسې یو بادشا تیر شوی دی، هغه موږ ته خبر راکا. هغه ته ذوالقرنین ویل کېده. دلته ذوالقرنین د ده په نوم کې دوه قولونه مشهور دي. بعضې وایي دا سکندر و، سکندر چې ورته وایي، او دا فارسي و، او د ابراهیم علیه السلام زمانه کې یو ځای د ابراهیم علیه السلام سره طواف د بیت الله هم کړی و، او خضر علیه السلام د هغه وزیر ووایي. دې وجه نه د خضر علیه السلام د واقعې نه وروسته ذکر کړ. دویم قول دا دی چې د ده نوم سایرس و، لکه ابوالکلام آزاد په خپل تفسیر ترجمه القرآن کې اشاره ورته کړې ده او په تاریخ سره ثابته کړې ده. دلته یو بل اسکندر دی چې هغه اسکندر ابن قیلیس المقدونی په نامه سره یونانی او رومی دی، چې د هغه وزیر ارستو ګور هغه کافر و، هغه دلته مراد نه دی. یو اسکندر فارسی دی او یو اسکندر ابن قیلیس المقدونی چې دی، اسکندر مقدونی چې ورته وایي. سکندر مقدونی یونانی او رومی و، او هغه کافر و، د هغه وزیر ارستو خودر شوی دی. ذوالقرنین ورته چې وایي په دې کې هم ډېر اقوال دی. یو خدا دی چې په هغه وخت کې به بادشاهانو په خپل سر باندې داسې یو خولۍ یخوستله چې په هغې کې به ښکرونو، دا به یې نښه وه. نو دا اول ایجاد ده کړی و چې ده په خپله خولۍ کې دوه ښکره ایښي. او یا د دې وجه نه ورته ذوالقرنین وایي چې د دنیا د دو بادشاهیو نه د شرق او غرب وه دا د ده د لاس لاندې وي، روم او فارس. البته قاسمی په خپل تفسیر کې محاسن التاویل کې دا اشاره کوي، وایي چې نه دا سکندر مقدونی دی، خو نور مفسرین وایي چې نه دا هغه سکندر دی چې کوم فارسی و. نو الله د ده واقعا ذکر کوي، ویسالونک تپوس کوي د تانه عن ذوالقرنین، په باره د ذوالقرنین کې، قل سعدوا علیکم منه ذکرا، ورته ووایه خامخا بیانوم په تاسې باندې د هغه د واقعې نه یو څه واقعه، یا د هغه د واقعې نه تاسې نه د نصیحت خبرې کوم. سعدوا علیکم منه ذکرا، بیانوم تاسو ته د هغه نه یو څه خبرې د نصیحت، ځکه ټوله قصه خو قرآن نه کوي کنه. قرآن کریم هغه قصې نه کوي چې هغې کې فایده نه وي، بلکې د هغې نه د فایدې هغه خبرې راخلي، نوره تفصیلات یې پرېږدي. ځکه یې وویله چې سعدوا علیکم منه ذکرا، د فایدې خبرې او د نصیحت خبرې به تاسو ته بیان کړم. اول تاسې ووایئ چې هغه په خپل قدرت ګرځېدلی، نه نه، انا مکنا له فی الارض، یقینا الله وایي ما قدرت ورکړی و دلرا، طاقت مې ورکړی و دلرا په ځمکه کې. په دې کې اشاره دا چې قدرت الله دله ورکړی و، اسباب ته الله ده برابر کړی و. د تمکین فی الارض نه مراد دا دی په ځمکه کې الله دله طاقت او وسو بادشاهي ورکړی وه چې په دشمنانو غالب شي. بل واتیناه من کل شیء سببا، دویم دا هغه سره چې هر څه و دا الله وایي ما ورکړي و. واتیناه، یقینا ورکړي و، واتیناه ورکړي و موږ دته. یو خدا دې نه مکنا له فی الارض، ما ولا طاقت ورکړي و په ځمکه باندې، تمکین سو قدرت مې ورکړي و. بل واتیناه من کل شیء سببا، ورکړي و دته د هر یو ضروري سامان د جنگ نه او د بادشاهۍ نه. نو په دې کې ما ته محتاج و، فأتبع سببا، نو روان شو په لاره باندې، هغه خپل اسباب واچول مغرب طرف ته لاړ. یو معنا دا روان شو په لاره باندې مغرب طرف ته د پاره د دې چې د الله دین خور کیم، چې دا دریم نمبر هجرت دی. هجرت لی شاعت الدین، هجرت د اصحاب کهف د پاره د حفاظت د دین، هجرت د موسی علیه السلام د پاره د طلب د دین، هجرت د ذوالقرنین د پاره د اشاعت د دین، دین د خورولو د پاره. نو د خپلې بادشاهۍ مغرب طرف ته روان شو، دعوت د پاره، د دین د خورولو د پاره. چا چې به هم خبره منه ده هغه ملګري و، چا چې به مخالفت کوو هغې سره جنګ کوو. یو معنا دا هم ده، په اتبع سببانو، استعمال یې شروع کړو د بعضې اسبابو او د سامان جنګ و، دارنګې د سفر د پاره، د سفر کولو طرف د مغرب ته. حتا اذا بلغ مغرب الشمس، روانو روانو تر دې چې ورسېدو هغه ځای ته چې هلته نمر ښکته کېده، وجدها مندیک دی نمر لرا، تغرب فی عین حمیت، چې دا ډوبېده په هغه دریاب تور کې. کله چې ته سمندر ته وګورې نو تا ته داسې ښکاري چې نمر په سمندر کې ډوبېږي، نو هلته ظاهر داسې معلومېده. فی عین حمیت څه معنی؟ په دریاب تور کې. ووجد عندها قوما، وی مندو د دغه دریاب په خوا کې یو قوم، هلته خلک اوسېدل. مغرب شمس نه مراد آخري مقام دی د غروب شمس، هلته خلک اوسېدل. نو قلنا موږ ورته ویل، یا ذوالقرنین،
اے ذوالقرنینا ستا خوخدا اما ان تعذبا یا سزا ورکا دی خلق را چی ستا خبر نمانی و اما ان تتخذ فیهم حسنا یادا چی تونی ساد دی پا بارکی و سیل آرام یا سنگ ستا خوخی اختیار تاتا دی قال اوی ذوالقرنین اما من ظلم آغا چا چی ظلم و کپ شرک باندی پادشو تو بید وی نیست د خپل کفر او شرک نه فسوف یعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا نو زر دی اغلب من عذاب ورک په دنیا کې ثم يرد به واپس شي الى ربي خپل رب ته د مرګ رستا فيعذبه عذابا نكرا نو عذاب ور کې هغه ته الله خپل رب سخ عذاب واما من امن وعمل صالحا هر اغا چاچی مان راوڑو عملی وکو صالح دو سنت و طریقہ باندی صالح عمل پدی صورت کے محکم تیر شیو اغا عمل توائی چا اغا دا اللہ دا پارا خالیسی شرک او شرک پکے نئی او دا پیغمبر پا طریقہ وی فلہو جزان الحسن یقنن دا اغا دا پارا خیستا بدل دا جنت و سنقول لہو من امرنا یسرا او وایو با منگدتا دا کار دا دننا زمون آسان سنقول له او ضرور بویو مونږ دتا من امرنا زمونږ دین د مسائل نه یو سر آسان الله وت دا اختیارات ورکړ استا خو خدا چې ته دې خلکو سره څه هر قسمه تعامل کې عذاب ور کې قتل یا بدوی کې عاف ور تکې او دعوت ور کې بس هغه خبره واضح کړه کڅو په خپل ظلم باندې پاتې شو کفر او فساد باندې اغلب عذاب ورک او که څوک ایمان راوړي نو بس هغه لره خسته بده ثم اتبع سببا بیا روان شو په بل لاره باندې اسباب د سفرې ونیول مغرب نه وزګار شو غوزی په طرف د مشرق ثم اتبع سببا روان شو په لاره د شمال شمال طرف ته لاړ حتی اذا بلغ بین السدین تر دې روانو روانو چې ورسید بین السدین ما بین د دو غرونو اوچتو اوچتو کیم هغه ته ورسید دلته غرب او شمال ذکر کړی دی ځکه هغه وخت کې جنوب کې آبادی نه وه یا هغې ته رسېدل ګران وجد من دونی ما قومه نو چې کله ورسېد وی مند من دونی ما هغې ته نږدې اخوا ته یو قوم لا یکادون یفقهون قولا نږدې نو چې د ده په وینا باندې پوهېدل سدین نه مراد دوه غرونه دي او سدینو ته دی وجه نوای چې هغه د یاجوج و ماجوج د بندش د پاره قدرتی دیوالونه دي فقط منځ خالی و داخله د ذوالقرنین په جبه باندې نه پوهېدل او ذوالقرنین د دوی په جبه نه پوهېده دلیل شو په دې باندې چې ذوالقرنین لره علم غیب نو وجد من دونی ما قومه دا قوم دوه قسمه و یو په مشرق د بحر خزیر باندې چې هغې ته کاسفین ویل کېدل او بل قسم ته کلشي ویل کېدل چې دا د کاکشیا سره نږدې و قالوا ديول يا ذا القرنين ترجمان بواسطه يا ذا القرنين من ستار رعيت شو او در رعيت حفاظت داد باچا بغاړه باندې دي حاکم د وخه او باچا به در رعيت حفاظت کوي او دلته یو دوه قومونه دي چې هغه ډیر مفسد دي نو ته زمونږ حفاظت دا غینه وکا ان يا اجوج و ماجوج یقینا دوه قومونه دي يا اجوج و ماجوج چې دا په اولاد یافس ابن نوح کې دي او د یافس په اولاد کې ترک سقلاب او چینیان دا هم داخل دي چې دا مبادی د فساد دی لیکن د یاجوج و ماجوج و فساد د دې ونه زیات و چې دوی په علاقه لاړ هر څه ختمول او دې ته د یورپ په اصطلاح کې میګاګ ویلې کیږي په دې رابطه صحیح احادیث هم راغلی دي چې دوی به د قیامت لویو علامو کې یوه علامه دا ده چې دوی به راوځي کله چې دا دیوال سوری کې بیا چې کله دوی راوځي د شمال والا دغه خلک به ورسره ملګري کېږي چین روسیان ټول به ورسره ملګري ځکه دا ټول یوه اولاده ده نو په ټول عالم کې به فساد خور کی سوا د حجاز حرمینو نه خروج د یاجوج و ماجوج نو دوی ویل یا ذا القرنین ای باچا د وخت ان یاجوج و ماجوج یقینا یاجوج و ماجوج مفسدون فساد او خرابی کوي په ځمکه کې زمونږ په دې ځمکه کې فهل نجعل لك خرجا يا راجمك منتاد پاس خرچا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا چن لگ منگ کو چاند ماندو کو نور تخپل باچای قدرت او طاقت استعمال کی او جوړ کی زمنگ په مین زو دیو مین کی سد نیو دیوال سکو مگ بخیر دی منگو کو
هو ټول زمنګ د وس او طاقت نه پوره نه دي. آیات کی اشاره ده چې صالح بادشاہ ته د رعیت نه بلا ضرورت مالونه اغستل نه دي په کار. خو که چیتا بدنی معاونت کې غواړي نو جایز دي ضرورت مطابق، لکه هغه چې وتویل. قال ذوالقرنین ویل ما مکنی فی ربی، هغه طاقت چې مال الله را کړی دی هغه غوره دی، خیر غوره دی، ما سره امکانات ډیر دي خو کسان نه لرم. فاعینونی بقوانو ما سره کومک کوي، وسړو قوت د افراد، افراد و قوت، ځکه ما سره افراد کم دي، نور هر څه لرم. اجعل بینکم و بینهم ردما، زه به جوړ کړم ستاسو او د هغې په منځ کې مضبوط دیوال، قوي دیوال به جوړ کړم. ښه، آتونی زبر الحدید، امر یې وکړو چې راوړئ ما ته هغه تختې د اوسپنې، د اوسپنې هغه جوړ شوې تختې او خښتې راوړئ، هغه راوړئ. امر یې وکړو چې دا یو د بله ډبره کېدی، حتی تر دې اذا ساوا بین الصدفین، چې برابر شوې د غرونو د سرونو سره، بین الصدفین په منځ د سرونو د غرونو کې برابر شوې. بی امر وکړو، قال او فرمای ذوالقرنین انفخو، په دې باندې اور بل کوي او پوکې ورته وکوي، اوسپنه باندې اور بلول او پوکې مانا بنی ورته ووایو چې اوسپنه ګرمه شي. حتی اذا جعلو نارا، تردیب د ته پوکې ووایي چې دا اوسپنه ټوله اور شي، دا دیوال د اور وګرځي. کله چې اور شو نو قال ویل آتونی، راوړئ مالا، افرغ علیه قطرا، چې واړو ما په دې باندې قلی ولی شوي، د اوسپنې د پاسه قلی واچوله، بس یو دیوال شو خوې. فمستعو، دوی به طاقت نه لري ایه زرو، چې د پاسه را وخیژي په دیوال باندې، و مستطاعو لو نقبا، او نه طاقت لري د دې د سوري کولو. خلاص، بس بند شو. قال ویل ذوالقرنین هذا رحمت من ربی، دا یو خاصه مهرباني ده زما د رب د طرف نه، چې په ما باندې کړی ده، چې ما له دا وس را کړی دی. فاذا جاء وعد ربي، کله چې راشي فیصله د رب زما په قیامت سره، جعله دکان، وبګرځي دا دیوال ټوټې ټوټې. داسې فکر څوک ونه کړي ګوره چې ما دا دیوال جوړ کړو، دا څوک نشي رڼولې، نه، الله یې ټوټې ټوټې کوي. وکان وعد ربي حقا، او وعده زما د رب هغه یقیني واقع کیدونکی ده چې قیامت دی. وترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض، چې کله دیوال راشي نو پریودو مونږ بعضې د دی نه، یموجو فی بعضین، چې چپې به وي په بعضو کې ورننوځي به، داسې د چپو په شانې به را رواني. ونفخ فی الصور، پوکې به وشي په شپېلۍ کې د دی د راتلو نه وروسته سمدستي قیامت به قایم شي. فجمعناهم جمعا، راجمع به کړو مونږ دوی لرا په جمع کولو سره. وعرضنا جهنم یومئذ للکافرین عرضا، راخکارا با کم جهنم پا دا غورز بانی کامیرانو تا، عرضن خکارا مخامخ، یعنی قیامت با با دا غوخ کی را شروش دا قیامت حالاتونم او دا علامون و علامم دا دا چدی برازی. حدیث دا بخاری کی رازی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو رج صحابه و دویلا چه پا دیوال کی دا صد یا جو جو ماجو جو کی یو سوره و شو، اگو تیخ پلی راغون لکلی دا غور خوتی حرج مو یا جو جو ماجو جو، خو چې کله قیامت نږدې شو الله د دوی د راوتو فیصله وکړي نو بیا به دیوال ورنیږي، د دوی به راوځي. وعرضنا جهنم یومئذ للکافرین عرضا، ښکاره به کوم جهنم په دغه ورځ کافرانو ته، عرضا ښه ښکاره، د جهنم د داخلېدو نه مخکې جهنم ورته ښکاره کوي، د دې لپاره چې د جهنم نه ویریږي. الذين كانت اعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا، دا کسان دي چې دوی كانت اعينهم في غطاء، چې سترګې د دوی په پردو کې وي، عن ذكري زما د توحید نه او زما د یاداشنا، چې دا سبب د عذاب دی. سبب د عذاب څه دی؟ زد او تعصب د دوی دی، چې د حق په فارغ خپل سترګې نه وي کارولې، غوږونه نه کار نه وغستلې کانه، وکانو لا یستطیعون سمعا، او نو چې وسیله رلو د اورېدلو د حقو، دغه ظالمان دي. افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء، انا اعتدنا جهنم للکافرین نزلا. د دې جن اخر د سورت اخره پوری خاتمه ده، په دې کې زجر او تخویف د مشرکانو ته په سبب د تیرو شو شبهاتو، چې د الله سره شریکان جوړوي، الله نه لري.
هغه خو د الله ته محتاج و که اصحاب کهف او که پیغمبرانو موسی او خضر او که باچهان دي لکه ذوالقرنین. افحسب الذین کفروا یا گمان کوي کافران ان یتخذوا عبادی چې ونیسي دوی زما بندگان من دونی زمانه سوا اولیا مددګاران. آیا ګمان کوي دی چې دوی به بچ؟ انا اعتدنا جهنم للکافرین نزلا، یقینا موږ تیر کړی دی جهنم د کافرانو دپاره تیاره میلمستیا. جهنم تیار دی، د دوی په انتظار دی. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. قل هل ننبئكم وديات نقرد دي باغ خلقو عمل دي شرك ودي كفر ودي بدعات كي أو بدعوة كي شزبني كعمل موز جنتي ما الله وما لجنت راكي. قل وردوا هل ننبئكم آیا خبر درکم تاسو تا بالاخسرین اعمالا په بارد آغا چاکی چاگد عمل په اعتبار سره غټ تاوانیان دی. عمل بے کڑی خو عمل ور را پیدا نور کئی ثواب و اجر ولا نور کئول کی. الذین آغا کسان دی دا تاوانیان ظل سعیهم چه برباد دی عملنا دو دنیا دو دوی فی الحیات دنیا پا جند دنیا کی عمل دو دنیای پا دنیا کی تبا دی زکا چه دا عمل دا اللہ دا پارا ندی دا پیغمبر پا طریقہ باندی ندی فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا ننو درو دوی لرمان پورز دا قیمت باندی دا پارا دا عملنا دو دوی طول فلا نقیم لهم و بندرو من دا دوی دا عملنا دا پارا پورز دا قیمت باندی وزن اتل د طول زکه عمل به نه نو چه بی په دې کې دوه توجیه دي. اول الله چې دوی بچو قدر او عزت نه وي اجر او ثواب کې نشته. او په حدیث کې راضي کنه صحیح حدیث کې چې د قیامت په ورځ باندې یو غټ پټ کافر راوستي شي خود ما شي د وزرم رباغه وزن نه لري. دویم دا دی چې د دې کافرانو دغه نیکیانه به وزن نه لري چې دوی کړی دي زکه دغه نیکی خود ته برباد شوی ده کنه زکه د نیکی کړی و خو دغه نیکی د الله د پاره نه وه صدقې خیراتونه یې کړي و خو د الله د پاره نه و. دویم دا دی چې هغه ریا پکې کړې وه. دریم دا دی چې د پیغمبر په طریقه نه وه نو وزن کې عمل نشته کنه. عمل خو په وزن هله پیدا کیږي چې د الله د پاره د پیغمبر په طریقه باندې نو خبره په خپله ختمه شوه. ذلک جزاؤهم جهنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی هزوا. دا چې ذکر شو سزا د دوی جهنم به ما کبرو په سبب د کفر د دوی انکار د دوی د ایمان نه انکار یوازې نه دی. واتخذوا آیاتی ورسلی هزوا او ونیول دوی آیاتونه زما او رسولان په ټوقو باندې. په دې کې هم دوه سبب د پاره د عذاب، یو الله په آیاتونو باندې کفر او دویم په رسولانو پورې ټوقي او مسخرې. یو سړی عمل نه کوي، سنتو باندې عمل نه کوي، ځان قاصر اون کم گنی. یو سړی هغې پورې ټوخی کوي مسخرې کوي، دې کې فرق دی. د الله په پیغمبر په سنتو باندې مسخرې مه کوه، د الله د پیغمبر د عملونو قدر وکړه او د الله نه توفیق وغواړه او چې یو سړی یې کوي د هغه تایید وکړه. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. د دې جنا بشارت د ایمان والا او د پاره، یقینا هغه کسان چې خبره ومنله یقین یې وکړ د الله په وحدانیت باندې وعملو الصالحات او ښایسته عمل یې وکړو، کانت لهم جنات الفردوس، یقینا د دوی لپاره هغه جنتونه دي چې هغه ډېر اوچت دي. د جنتونو سر کې جنت الفردوس خالدین نزلا، کانت لهم جنات الفردوس نزلا، د دوی لپاره جنتونه دي د فردوس میلمستیا تیاره. خالدین فیها دی به پدی کې امیشوی، لا یبغون عنها حولا، دی به داغینا بل طرف ته تلل نه غوره کوي. لا یبغون عنها حولا کې اشاره ده چې په جنتونو کې تکلیفونه نشته، نه پکې کمی شته دی چې یو سړی د دینه بل طرف ته تلل غواړي. او بیا فردوس هغه خو اعلی او افضل جنت دی،
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. وسبديك رد شرف العلم أو رد شبهات المشركان شاغي وي أولياء وأنبياء سر علم شتديم أو هغي بأرس باندي فويقيم جواب دادي شد الله علم شد داغي خو انتهانشت. قل اردو لو كان البحر كشيدا دريابنا سمندري بحر كي جنس درياب مراد يونا جنس دريابنا شي مدادا سياهي چه وتوي مدادا اغد لكل رنگ او سياهي شي لكلمات ربي زماد رب كلمو دپارا لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي لنفد البحر نخلاص بشي دغا طول سمندرنا قبل ان تنفد كلمات ربي محكي دينا چه زماد رب علمنا وخبر ختم شي. الله دي علمنا دپارا دلي كلو كطول سمندرنا او بسائي او رنشي او وني قلم نشي دكا سورة لقمان ويشتمعات كي اغيطة اشارة شوى سورة لقمان ويشتمعات كي الله وی کدا ټولی سمندری زما د علم زما د کلمات او زما د خبرو د لیکلو د پاره سیاي شي دا ټولی ونی اغا قلم نشي د لیکلو د پاره او دا ټول مخلوقات کاتبان شي لیکل شروع کی نو ما نفدت کلمات رب. سورۃ لقمان کې وای ولو انما فی الارض من شجره اقلام کچیتا پس مکه کې چې سومره ونی دی دا قلم نشي والبحر يمد وبحر سيايشي وداغين ورست وسمندر نور مراشي ما نفدت كلمات الله دالله كلمي دالله علوم دالله خبر بخلاص نشيد إن الله عزيز حكيم يقينا الله زور ورده بحر سبان دي وبار كار كي حكمت دي لقمان ويشك او دلتواي قل لو كان البحر ورتوايا ورتوايا كچري شي دريابنا مداد لكلمات ربي ساي او رنگ زما د رب د کلمو د لیکلو د پارا کلمات د رب زما د پارا لنفد البحر نو خامخ اخلاص بشي ختم بشي دغ دريابنا قبل ان تنفد كلمات ربي محكي دينا چه زماد رب كلمات ختم شي ولو جينا بمثي مددا اگر چه راولو منداغي بشان نورا زياد سياهي عمداز سياهي او قلم پیدا کو چه سمرا سياهي پیدا کی سمرا كاتبان پیدا کی سمرا قلمونا پیدا کی و لکل شروع گنو دا اللہ علوم بخلاص نشي دا اللہ کلمات و کلام و خبر بخلاص نشي. آیا صریح دلیل دی بدی باندی چه الله متکلم دی اذا شاء و متى شاء کل جو غواری کلمات دو پار نهایت نشتام دو دی وجنه امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه نور ائمه فرمائی لم يزل الله متکلما اذا شاء وهو يتكلم بمشيئتي وقدرتي يتكلم بشيء بعد شيء الله متکلم دی خبری کی سو کی چی غواری سرنگی غواری. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعباده ربي احدا. اخر كي اثبات التوحيد او دارنجي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت دابا ذکر کی اول بنفد علم غیب کی دی نبی علیہ السلام نہ چاغه بشر دی او بشر په غیب باندې علم نه لري نه پوی او دارنګي بیا اثبات د الله د وحدانیت اثبات د صداقت د رسول او اختتام کی اثبات د توحید په مسله باندې او رد د شرک په عبادت چې د تفریع لکی په کل صورت باندې د ټول صورت خلاصه د صورت کعب خلاصه په دی آیات کې جمع ده. قل ورتوا اي پیغمبر انما انا بشر مثلكم يقينا زو بندي مستاس بشان محتاج ملاتا استاس بشان سمانا خوراک سخاكم استاس بشان احتياجات لرم استاس بشان ضرورتنا لرم استاس بشان
یوحا الیا خو فرق دا دے چې ما ته وحی کیږي او تاسو ته نه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حیثیت د بشریت کې د ټولو انسانانو سره یو شان دی، خو په مقام د رسالت کې د ټولو انسانانو نه اوچت دی. یوحا الیا ما ته وحی کیږي او تاسو ته وحی نه کیږي. وحی د دې خبرې ده انما الهکم اله واحد، وحی کیدی شي ما ته چې یقینا حقدار د بندګۍ او د عبادت ستاسو یو الله دی، بس بل څوک نشته. فمن کان یرجو لقاء ربی، نو څوک چې امید لري د الله د مخامخ کیدلو، دلته معنا د امید نه عقیده ده، د قیامت عقیده لري چې قیامت به راځي زه به الله سره مخامخ کیږم. الله به د مانه پوښتنه کوي چې اے بنده ځواني دې څه کې تیره کړې ده، اے بنده عمر دې څه کې برباد کړې دی، اے بنده دنیا دې په څه طریقه پیدا کړې ده او په څه طریقه دې مصرف کړې ده، او اے بنده په علم دې څومره عمل کړی دی. د الله سره جواب دی او سوال و جواب دی مخامخ کېدل دا مانه. چې څوک عقیده لري، ایمان لري د الله د ملاقات او د حساب و کتاب، نو نن ورته وخت دی فلیعمل عملا صالحا، نو هغه دې عمل وکړي خیست عمل، هغه عمل چې د الله دپاره خالص وي او د پیغمبر په طریقه باندې وي. فلیعمل عملا صالحا، نو هغه دې عمل وکړي عمل صالح د سنتو برابر. ولا یشرک بعبادت ربه احدا، او نه دې جوړی په بندګۍ د رب چې، ولا یشرک برخدار دې نه جوړی بعبادت ربه په بندګۍ د رخبل کې احدا اچا لرا. ولا یشرک بعبادت ربه احدا، هر کله چې په شرک کې مختلف مراتبو، شرک دون شرک او کفر دون کفر، نو مفسرین وایي دا آیات شرک حقیقی دی، کوم چې شرک دی ښکارا، او دارنګه شرک خفی کې ریات هم شامل لې چې هغه اخلاص نشته، دواړو رد په دې کې وکړه. ولا یشرک بعبادت ربی احدا، ندی حقیقی شرک ای ندی خفی شرک ای چه اگر یادم. صورت بدی باندې ختم شو، اثبات د توحید او دارنگی رد شرک او اثبات د نبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تائب تلا دادن عن عسل خبر أبكي شمينا فخوا، معجزة طول جهان تهر منكر تائب تلا دادن عن عسل خبر أبكي شمينا فخوا، دادن عن عسل خبر فكشف الى فخار.